ګران دي چا کوم خزمړه کېده و غزوې دی ویل سي ما خیره د خلکو تور کې هغه رامیانی هغه راغلی و ډریوران نو ډیر غټه رامیان چیري زما ته کوم دانو د سره کې شو دانو زبردسته او خپل ګرم بازار دی په دې ساحه کې هغه سبزیجات چې کوم دي میوجات چې دي په ارزانه قیمت سره خرڅیږي څادر پخی که نه او اکثره دیرو کې پروت وي هغه په شي وي انسان دی که نه انسان دی انسان په دره کې پروت څلور پخی وي تور رنګ تور رنګ کې د کوم هېواد نوم دی تور رنګ کې د کوم هېواد نوم دی د افغانستان پښتانه مینه احترامات خو دې ته مچروغ جوړ د ژوند په ټولو چارو کې بریالي او کامیابه اوسېږئ قدرمنو لیدونکو تاسو په امیر هنداره یوټیوب چینل ګورئ زه سراج الدین پژواک یم او د جلال آباد ښار د دوسرکې ساحه تاسو ګورئ دا چوک چې تاسو ګورئ دا څلور لارې دی د ولارې کابل نه تللې دا لارې خوږیاړو ولسوالۍ ته او دا بیا جلال آباد ښار ته او بیا دا بله لارې تورخام ته دانو د دوسرکې چوک دانو زبردسته او ښکلی ګرم بازار دی په مازدیګري ټیم کې که ترکاري ده او که میوجات دي هر قسمه اجناس شیان دي دلته ډېر په ارزانه توګه میلاویږي ځکه چې هغه په اصطلاح دلته مصارف د خلکو کم راځي هر څه په ریړو باندې ښوي دلته موږ نو راغلو د خلکو سره مرکېب وکړو ګپ شپ به ورسره ولګو او بله خبر ده ذهني پوښتنې به ورنه وکړو ټوکې ټکالې ځکه زموږ خپرونه تفریحي ده نو تاسو هم راسره راځئ په لومړیو کې د دغې دوسرکې هغه ښکلي زبردست شاټونه وګورئ د هغې څخه وروسته زموږ خپرونه دوام لري او د تل په څیر باندې د کیمرې برخه کې راسره ملتیا زلمی زهیل صاحب کوي نو راځئ دا خپرونه تر وروستۍ پورې راسره تعقیب کړئ ګور بیا هم ستړي مشي تاسو د سرکې بازار ځنې ښکلي زبردست شاټونه وکتل هغه په دې ساحه کې هغه سبزیجات چې کوم دي میوجات چې دي په ارزانه قیمت سره خرڅیږي او مخکې یادونه وکړه چې هغه لومړني سبزیجات چې کله راځي د منډۍ نه یا نورو ولسوالیو نه دلته خلک کې باسي او په ارزانه شکل خرڅیږي نو مخکې ځو دوکانداران کاکا څنګه چل دی کاکا السلام علیکم جوړ تکړه اګه څنګه خیر ده بلو جوړې بالکل خیر مستی خرچه کنا او کرم مستی دې کوم ځای خره وړي سسره کونډه نه ها سسره کونډه نه نو ما تم ځنه سسره کونډه نه ها ها څومره مستی تر وسه خرچه کړی درې منه درې منه من پسو دي کاکا مندري نیم سوا مندري نیم سوا او پډري مستی خو باندې نه غواړي غواړي چا سره دې قرارداد کړی نه نه واګه نه خپلې او مال خپلې ماشاء الله نو من په درې نیمه سو تاسو به خرڅوي په سو باندې مو په خرڅوم په نوڅ بکلو مطلب مې دا مې کتا سو خلې بل ځکه په درې نیمه سو من خرڅوي کنه او کاروبار دې څنګه دی شکر دی الحمدلله بيخي ان شاء الله خدای ها کاکانو زمونږ د خبرورم تفریحي لا کنه
یو ځهنی پختنه بدن کوم څنګه پخاله ای پختنه دی چې وڅ کلک له کول موډک دا بشي وي چی وڅ کلک له کول موډک دا چی دی یار مو ته کاکا د پختنو په خواني وجرو کې مجهت استعمال دی هیڅ پته مته لګي ورا کنه کاکا ته په خواني سړی ګری ګری سپینه ګدلی تبه تجربه به دی زیاته وي نه هڅه وکړه پته نه لګي ځل نه کار بدل کړه څادر پخې کنه او اکثر دیرو کې پروت وي هغه به شي وي انسان نه کړه انسان دی انسان په دیرو کې پروت څادر پخې وي انسان خو ته پخې دی کاکا کړه دې چې کاکا ګوره جواب دې کړه دې کټ پی جوړېږي زه بالکل مننه خوشاله اوسې زه خو دکانداري ولري خوږي خوږي مستي خرڅو خو چې د خلکو څلور باندې رټولي مننه کاکا خوشاله اوسې ملګرو د سراکی بازار کې نو ملګری غورپانه غورې د غورپانه البته جالونو دکان دی پلاستیکونه به خرڅي سلام ستړی مشه خره خلاص خیر اوسې مې رواني ژوند دی اوس ډیر مننه ځان مریدونکو ته ورو پیژنې ما نوم صفی الله دا د دې سخرو دی سیدین کې هم دلته کاروبار کوي صفی الله سب څنګه ست خوشاله والا څنګه خوشحالي مشالي نسته دا مطلب په خلکو دې زیاته مسکا ده کنه سلامي خو به خوشاله خو ماشاالله څوک نه بلد موږ سره مخامخ ځي خامخا ورته به دغه کوو کنه نه چې نه بلد سره مخ شي ورته خان دی خان دی ورته هر څه نه خپه وي هغه به خوشحاله وي مطلب دا چې هغه نفر د خوشحالۍ احساس وکړي همداسې ده خو موږ په دې مشکل څه تکلیف کېده دا سړی نه ده زه خدای دې خیر کې ځان سره نه خپه کوم صحیح اکثر دا خپه چی کنده شو کنه ته خوشو کنه نه شوکی ما شوکی نه نه کړی اکثر وای کنه چې والا بس یو واده می کړی بلم کوم کنه زما خو والا یو ول ساتل لس کال بچینو ما بل واده ونه کنه اوس به څه وکم اوس دې بچنس ته کنه او ان شاء الله سه اوس دا میاش نیمه کې خدای پاک یو لور را کړی بس ډیر ډیر مبارک ورور الله دې ایماندار کړي ایماندار اوس دم نو غړ ته توخ په الله تعالی له لور زکه چاتل لس کال چا بچین نه یو نه بچین وشه دا نو غټ نعمت ده بشک او بول زه خوشاله اوسې نو کاروبار دې څنګه ده زندګی دې څنګه شکر ده بس موږ به کې سات تیر ده بس کو نه خرڅي او خدای خدای بس دی ورځ زه راته سو سودا کو ماشاءالله پز راته سو کو څوک ټای بس یو 2-300 پکې موږ دی 2-300 مطلب 500 نه صرف 300 ډیر مننه خوشاله اوسې مکتب خو دې لوسته نه علم نه لرم بيخي ټکه ټکه نه لرم ټکه په ټکه دې مستر انډیا خبر هم ګټه چاته زه سيد نو یو ځهني پختنه بدن او څنګه دې خوښه اه وکړه ځهني پختنه دا چې هغه د کوم رنگ نوم دی چې سر چپای کې د یو هواد نوم ترې جوړي څنګه هغه د کوم رنگ نوم دی کنه چې سر چپای کې د یو هواد نوم ترې جوړي دا پولیس مو ولا پوینه شو نه انا خوندل زه هرڅه سر چپای کې د هواد نوم ترې جوړي دا هم بس کیمره کې خوخاري کنه تلک دی خوراش کنه لګ دی خوراش ترې مشه دې هو کې نه څنګه یې پروانه کې خیر بازار دن څنګه نوم بیسې دماغ لري نوم محمد الله دن او د چي دکان دی دل د چرګانو چرګانو دشمن یو والا بس سبق مو والا لا بس مال لا او بال لري ها او بال لري با دا خو الله هم دې ته پیدا کړو ورو چې مطلب تاسو هرال کې منګي وکړو او څنګه د کاروبار دې څنګه والا شکر درو رب شکر به یو باسنو کاروبارونه غون خراب شوی دی خدا دا به شکر به پیو باسه خبره هم دادا دی ورځ څو شرګان نو سرکته کوي ولا ورځ ورځ ورو را دره ورا راځي چې شل بنځه شو بعد سره راځي سال اتیا دانی ماشاءالله ماشاءالله یعنی مطلب د خپل روزګار نه انشاءالله خوشاله او شکر د الحمدلله په هر حالات کې بس زغړ خبر هم دادا چې مطلب شریخ خپل روزګار نه خوشاله اوسېږي خوانځي خود وروسته کنه ولا نه هم پر ملي انور دې پریخه او بس پر ته به مو سوچ مشکلات او دا واغه وکنه ولا نو خامخه مشکلات که شو کوم درس یاد اول نه شو شو کوم نو من براو د خپل غریبۍ د بعد درس وپات نه فکر کوم مدرسې خو به دی ویلی او مدرسې نه پاره شوه او پاره شوه مو ډیر ښه سره مې بس دمه خو نه ویل دا دې غټ کار کړي کنه مهم هم دغه ده خانو ګولتانه بس پختنه ذهني وکم سیده کنه خو پختنه وکړه چې هغه کوم رنگ نه چې سر چپای کې دی او هواد نوم تری جوړي هغه څه کوم هواد هغه افغانستان افغانستان نو به کوم رنگ شو نو شین امدا تور او سور د افغانستان جنډه
دا خو د افغانستان جنډه شو ګوره خزما پختنه دا شته چې ها کوم رنگ دی کنه هغه رنگ مطلب شین رنگ پر مثال کنه هغه شین رنگ راو سره چپای کدی هواد نم ته نه جوړیږي نو شین رنگ نه دی یو رنگ بل انتخاب کو بس به تشریح وکول شي تور رنگ تور رنگ کې کوم هواد نم دی ها تور رنگ کې کوم هواد نم دی د افغانستان ترګه روان غزه سور رنگ زسه به انتخاب کو سور رنگ سور رنگ کې به د کوم هواد نم راځي سروبي هواد دی او روس یار دې ورا ورانی خوسی زواد دا پوی دا کنه کنه او زمون نو دې هغه پوبو دا زما عمر بیا کم نه ډیر ها او پنځو کالو مې نه لګه پوغ بس کار عمر کې خو ما عمر بیا کم عمر عمر دا زو دوش کلن مې ماشا الله وته هو جکړه او څو بچې یا ملور دا مې زره ماشا الله دلې وسانه ده لا و بیا دا مینه ډیر مشر ده کنه مطلب تجربه زیاتې لري کنه بالکل اغه نو د سوي وچ هغه روس ته کنه دا سور رنگ چې کا سچپه کنه روس راځي څه دا خانو غټون کې دواره غټون کې شوی کنه نو کوم نات شریفي کم ترنم د سره یا تلاوت کولې شنو مهرباني ولا نور چا کول نو کوې تلاوت برته کوم ځکه تلاوت کې اعلان تلاوت کوته اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تبت یدا ابی لهب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامراته حمالة الحطب في جيده حبل من مسد خیر اوسې مننه او په خیر راغلی جوړ اوسېږي پهلوان درته یم کنه خپل نوم دی اخلي نه نوم مې محمد ابراهیم رحیمی دی اوهو محمد ابراهیم رحیمی څنګه شکر دا والله فضل له خدای ښه ان شاء الله ان شاء الله ښه یو څنګه دې کاروبار څنګه والله خالد شکر دا تیریږي وخت دا رښتیا وایې ورته څو په لړ څو خپل خوري والله دې معلومات مونږ لا کړه نه ده ها یعنی اندازې نه بغیر مطلب ډیر څو خوري نه خو یعنی ورس کوم غسوب نه خو کنه کله کله شوق شي نو طبعا سوپ او یاګ سره زه شنو به مطلب هغه د انسان وجود ته خغه زاور کوي کنه هغه ته د غټوال راز به مم دای چې مطلب زیات استفاده سوب میګم ده سیدا ان شاء الله هم دا به یو نو ملګری شي سوپ واړ شي واړ او هغه سوپ واړ دا ملګری به سوپ ته ماته خپل خبرې کو تر دې خورو اجر خمس اورو شي بس زمنګ مشورو دي خطرونه شي لاندې خطا نه کینه علي تصیدا ها پهلوان درته چې خوانځي به لوستي کنه نه والا ولي هغه څه مشوق نسته بيخي سي پر په صد هم شوق نه ما سره خوانځي وای کنه چا چا خبره املا او لیکل وستل خو زده وي ما بيخي نه خوخي کې سره نه دي خوخي نه هزه پهلوان ژوند دغه نسل کما جالب خاطرې په کې راځي سره کما کې سیم په کې راځي کنه کومه خاطره خو د ژوند سره نشته نه نه مو خاطره نشته بس جالب خاطرې تیر شي خو ایمون په یاد نه خو د نسب نه سوځي دلې کله را نسب نه سوځي ز سوب نه په خو مټول دا په خې دې په خې ته خرڅه بس دواړه په شریکه خرڅو ها ها نو په لوان ز وځهنی پختنه بدل نو کوم څنګه خو خا ان شاء الله ځهنی پختنه ځواب ویل شي هغه کومه میوه ده چې د میوه میوه نه زړه غټ ده میوه نه زړه غټ ده ستا غونی پهلوان خسته چې خسته خسته چې دا میوه نه زړه غټ ده هه د وسره کې اوسم دې ته تر سترګو کې ښکاری ام ام څو پیسې ده باوري څو پیسې ده څو پیسې څو پیسې ها بالکل ته غټون کې شو نو کومه ډالې لیدونکو ته کنه مطلب کومه جالب خاطره یا ټوکه د سره کوم شعر د سره غزل یو شعر به وایم مهرباني وای ما ولې د خوب لکه چې ختم شو خدایا مې انتوب لکه چې ختم شو ګیره مې نره په مخ راغلې ده خدایا ما شم توب لکه چې ختم شو نو شته کنه ختم شو بس غزل دې ختم شو بس غزل خواته نه خوم دا شعر مې ویلې ډیره مننه خوشاله اوسې خې چاره خې کاروبار ولري
خیر مننه ژوند اوس شكرا لك الحمد لله اکثر وخت چې کله په هیګه چې مطلب سوارلی زیاته ده کنه خلک به ګران وړي تاسو نه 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 هغه کار نه ده کړه هغه کار نه ده کړه خیر کوم خاطر د عملګری په هیګه ځکه تاسو ورځي دا کالدار وخت دربس مې کینه موږ داری پکتیا سیمې خلک ول نو سی کینه سم دی ولې دا شی چلانی کی دا ټایپ خود مالونه ما خدي مکوري خاندان ورته ولګو نو دینه مخ کی دي زنانه راتل سی ور ور ورته ملګو موږ مور په جیو زپخه خزه خو خیر ورته مې ولګو تیر نظامو دې کمبو خور سره ورته ودرېدم او استاد په لبه مې غټ ارمان راته ودروه موټر مې ورته ودرو خدای راسي و نمونه تړنه وکړه خاندان مې په دې ګردو ورته درد ډیر ما سړې و لا دې زنده لري بس خاطرې دې ژوند ژوند ټول خاطرې او بالکل خاطرې ده کنه خانو لدونکو ته کوم پیغام شي خو نه لري بس الله دې ورانه په لحاظ باندې کنه خپل ملګرو ته کنه کوم چې وران دي چا کوم خزمړه کېده و غزوې دی ویلې سي ما خیره د خلکو ته ورکه سي هغه رامیانی هغه راغلی و ډېر وران ډېر غټه رامیان چیرې او خدای اند هغه ور دی لږ مګ نه غټه رامیان ترافیکان دي ترافیکان او هغه بیا ډېر وران دغه ډېر وران ور دی لږ مګ نه غټه رامیان سړي کلندر وران دي نو ما کې دا ټول هغه غټه رامیان دي ها تاسو په یمن ترافیک پوي ولا کې دی ویلې چنده شه ونی کیګم نه نه تناز نه عموما افغان نه عموما افغان څه وسه وسه سلام کوي خپل ملګری وې دا غم جن سه به خښ جړم دلته ولاګه نن سبا څو خخته په خخته کې نجاري بل کم سي بالکل زه خوشاله اوسم تاسو سره ورو خډره وری ولر خکارو بار ولر خیر د ژوند کې دا بس او بس په دې شکر ده چې زه هدا ضروري کنه خډنده بس نو اندا غټه خبره دا با شهيده څه ده کنه زه خوشاله اوسم خو پامیر هنداري قدرمند او خوګول دنکو پدې ته ماشي د سرکې پدې بازار کې مو دغه د ټوک ټکاول او ذهني پښتنو پرونه د پام وړ ګرځدلی اوسېږي دل تراغلو د سرکې د ګرم بازار متاسته خو ده او د خلکو سره مرکه وکړي
د خلکو کاروبار څنګه دی، ژوند څنګه دی، او همدارنګه ځینې پوښتنې ترېنه وکړې. نو تاسو په خپله باندې وکتله، خپرونه پای ته رسېږي. تر بیا زه سراج الدین په ژواک او د کیمرې برخه کې زلمی زیل ملتی کوي. ښې چارې، ښه وخت. د یو ودان افغانستان په هیله.